بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بایولوژي. دا زموږ سره کلاس 11 بایولوژي ده. چپټر نمبر 8 ډایورسټي امونګ پلانټس. په دې کې زه تاسو ته یو ټاپک کوم چیپ ټایپس اف انفلورسنس. کم انفلورسنس چې مونږ وایو چې کله په یو ځکه په یو بوټي کې ډیر شي ګولونه راغونډ شوي نه یو ګونګت جوړي هغه ته مونږه انفلورسنس وته وایو. د دې انفلورسنس قسمونه چې دي هغه څه دي. په دې کې د اصل کې د ریسیموس کم انفلورسنس چې دا قسمونه دي. په دې کې اونلاین زموږ سره د ټیپیکل ریسیمي ټیپیکل رسیمي چې دی دا څنګه دا د انفلورسنس یو قسم دی چې ټیپیکل رسیمي وته وي. په دې کې چې مین ایکسس از elongated. واس دا مین ایکسس دی چې کوی یعنی دا به مین ایکسس دی د دې بوټي د کوم مین ایکسس چې دی دا به وګدي دا غین علاوه bears laterally a number of flowers او د دینه با په دې کې دا حساب چې د دینه ډېر شي برانچز ودی. په دې بوټي کې ډېر شي برانچز ودی. په هغه برانچز باندې به ګلونه راختی. لکه یو برانچ دا یو دا په دې کې د شپږ برانچز دی. په دې باندې یو ګل چې دی هغه راخته دی. د دین علاوه بس چې د فلاور هي سټاک ان پیډیسل. وس موږ سره کوم فلاور چې دی هغه به سټاک لکه اوس دا موږ سره سټاک نه ني دا ډنډر دی دا ډنډر دی دا ډنډر دی. په دې کې به سټاک دا غنه علاوه پیډیسل وي. پیډیسل موږ هغه ته وایو دا هغه ځای چې په ګول د بوټي سره په کمزي باندې اٹیچ کیږي نه هغه ته چې موږ پیډیسل چې دی هغه ته وایو. نو سټاک هم نه پیډیسل پکې دی هم نه. د دې یو اگزامپل له کلاسیکل پیسټولا چې دی هغه ته موږ وایو. دا باسل کې یو بوټی دی ایمالټاز وته وي. دا کلاسیکل پیسټولا چې دی نو دا د دې بوټانیکل نیم دی. دا په ساوث ایشیا کې او د دې زیړ ګولونه ډیر غټ غټ ګولونه نه هغه ته چې موږ ایمالټاز چې دی هغه ته وایو. نو دا زموږ سره ټیپیکل رسیمي دی. بل زموږ سره د انفلورسنس یو قسم دی چې هغه ته د سپایک ویل کیږي. په دې کې چې مین ایکسس از elongated. په دې کې هم دا مین ایکسس چې دی دا پکې وګدي دا غن علاوه فلاورز ار سیسایل ویداوت سټاک. په دې کې چې کوم فلاورز په دې کې سټاک نه لکه په دې ګل کې تاسو کې دلته کې سټاک شته ډنډر پکې شته خو په دې کې ډنډر چې دی نشته. نو تاسو قسم ګلونه دی ویل کیږي سیسایل یا موږ ویداوت سټاک. د دې اگزامپل د بوټي چې کوم ګلونه پیدا کوي هغه ته مونږ وایو اکیرنتس یا ته مونږ پتکنډه چې دی هغه ته وایو. بل اگزامپل زموږ سره د باټل کرش. وس اکیرنتس چې دا زموږ سره دی ته مونږ لال امرود چې دی هغه ته وایو او دا مونږ استعمالو د تبي د پاره د ټوخي د پاره چاته دمه بیماری نو دا غي د پاره دا بوټي چې از ا میډیسن چې استعمالي خو چې بده کې کوم ګلونی نه هغه په دې طریقې سٹاک پکې نه پیډیسل پکې نه خو بس د مین ایکسس سره چې دی هغه اٹیچ شي. بل قسم پکې زموږ سره د کیټکین مته وي یوزولي بیر پیسټلیټ اور سټیمینیټ فلاور. په دې کې چې زموږ سره کم ګلونه هغه ته مونږه پیسټلیټ وته وي یا ته چې د مونږه سټیمینیټ فلاور چې دی هغه ته مونږه دا ډیر زیات واړه خو د دې د څنګهونه چې دی هغه لاندې راغلي او داسې ښکاری ته وي چې د بوټي چې دی پاستر دی. نو په دې کې چې کوم ګلونه پیدا کیږي هغه ته مونږه پیسټلیټ او سټیمینیټ فلاور چې دی هغه ته مونږ وایو. د دې اگزامپل یو زموږ سره ملبری دی بل زموږ سره ویلو دی. ملبری چې دی دا مونږه شاتوت ته وایو. دا په جیمز او په جیرس کې چې دی استعمالي دا غینه علاوه دا سلک وورمز چې دی هغه د ملبری خوري او د سلک پروډکشن چې دی هغه کوي. دا غینه علاوه په دې کې بل ویلو دی. نو ویلو چې دی د دې نه باسکټ او فرنیچر وغیرہ د جوړیږي او د دې چې کوم بوټانیکل نیم دی هغه ته موږ سیلیکس وایو. نو د دې کوم بوټي چې دی یاد ساتي هغه ته موږ پیسټلیټ او سټیمینیټ فلاور چې دی هغه ته موږ وایو. ګولونه چې دی هغه لګ واړه پیډیسل او سټاک چې دی وغیرہ دا پکې زموږ سره چې دی نه دا خبر چې دی یاد ساتي. بل قسم پکې زموږ سره دی کوریم وته وي. مین ایکسس از شارټ وز دا ایکسس دی دا چې دی شارټ مطلب دا دی لړی. سټاک اف فلاورز ار لانګر. وس دا کوم سټاک چې دی نه د دې فلاور نه د سټیم پورې دا زی راغلی ته سټاک وي. دا سټاک چې دا ډیر زیات وګدی دا سټاک ته دا سټاک چې دا وګدی او all flowers lie at same level. په کوریم کې یاد ساتي په دې انفلورنس کې چې زموږ سره دا کوم ګلونه چې دا په یو لیول باندې اوس دا ګلونه چې دا په یو لیول دي د دې اگزامپل چې دی هغه ته آیبیرس کینډي ټپ وته ویل کېږي. دا زموږ سره یو بوټی دی او دا ګلونه چې دی پیدا کوي دا میډیسن په ځای استعماليږي. د لیور هارت او د علاج لپاره استعماليږي. یوه څه مسله راشي په لیور او هارت کې دا غین علاوه خو چې کوم مینس زی دا غي دوايي چې دا غم د دې کوریم کم انفلورسنس چې دی د دې بوټي نه چې دی هغه جوړیږي. بل زموږ سره دی هغه ته موږ امبل وایو. وس د دې چې کوم مین ایکسس دی نه هغه شارټنی مطلب دا مین ایکسس چې دی دا سره دا چې دی لړی. فلاورز ار سټاک کوم ګلونه چې په هغه چې دی اوګت سټاک چې دی غلګیدلی. فلاورز ار ایٹ ون لیول. په دې کې فلاور چې دی بالکل په ون لیول باندې. In some cases number of umbels are present at tip of main axis which is called compound umbel. بعضی وخت دا چری وس دې د مونږه امبل وایو. ټیک شو چې شارټ ایکسس دی په ون لیول باندې. نو اوس دا زموږ سره یو ګروپ ته په دې کې بل ګروپي په دې کې بل ګروپي. نو دغه قسمه انفلورسنس ته چې دی مونږه کمپاوند امبل چې دی هغه ته وایو او دا مونږ ته په کم بوټ کې ښکاري. دا مونږ ته په کیروټ غازرو کم بوټي چې نه دا مونږ په هغه کې چې دی لیدل شو.
بل زموږ سره پینیکل دی ا برانچ ریسیمي از کالډ پینیکل. اوس په دې کې برانچز وتی ریسیمي داسې قسم چې پای کې برانچز وي، لکه یو برانچ دا دی نو دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ پینیکل وایو. دا به تاسو ته په کم بوټ کې ښکاري، تاسو ته په انګور کې مینګو کې جو وغیره دغه شیزونه چې دي هغه به تاسو ته چې دی ښکاري. بل زموږ سره دا کیپیټولم دی، نو په دې کې فلاور چې دی هغه سیسایلی، مطلب دا د سټاک پکې نه ان ار کراودډ ټوګیدر او په یو ځای باندې چې دی پراته وي. ټیک شو. او ویری شارټ ایکسس کم ایکسس چې هغه شارټ وي. ټیک شو. دا غن علاوه لوک لایک ا سنگل فلاور. وس سټاک په دې کې نه پیډیسل پکې نه، دا بوټي دی بل سره چې دی بالکل اٹیچ شوی، نو دا چې ښکاري لکه ته به چې دا بالکل سنگل فلاور دی. دا به موږ ته په کم بوټي کې ښکاري، دا به موږ ته په سن فلاور کې چې دی هغه ښکاري. نو دا چې قسمه انفلورسنس ته کیپیټولم چې دی هغه وته ویل کېږي. نو دا ریسیموس کم انفلورسنس چې دی د هغې قسمونه امید کوم پوه شوي وي. ګران پکې صحیح مته په کمنټ کې ووایي. میله وشو د بل لیکچر سره. تینک یو ډېر مننه.